زما نوم ذیشان نجیب دی سی سی ټي په توګه دلته کار کوم او زما سره اي سي صاحبان ولاړ دي سی شاه عالم اي سي کینټ او اي سي سي ټي زما سره ولاړ دي دلته نن چې دا کاروي موږ کړې ده دا بیک په موږ 15 ځایونو کې کړې ده او زموږ چې څومره لکه د چوټۍ په ورځ باندې زموږ انتظامیه متحرک شوې ده او خپل ټول سټاف ټول کسان موږ دغه دې ورځ راوستي دي چې موږ د مقصد دا دی چې موږ پرایس کنټرول چې کوم موږ لیستونه جاری کړي نقطنامې جاری کړي د هغې امپلیمنټیشن موږ ګورو اول موږ د ریکیو کار کسانو موږ معلومات واخیستل او نن په هغه دوکانونو ورغلو چې چا په دې کې چې دی نقطنامه هغه نه ده فالو کړی او چې دی هغه زیات نرخ چې هغې چارج کوي نو دې کې تاسو ګورئ چې موږ تقریبا صرف د سیټي د بندو روډ نه تقریبا 28 ګرفتارۍ نه وکړي تقریبا 15 موږ سیلینګ وکړل داسې نور سي صاحبان مته خبرې وکړي خپل ایریا کې چې د هغې نن ګرفتارۍ نه او چې کوم دوکانونه چې کوم زیات نقطنامه چارج کول هغې سیل کړي دې کې سر جی غوښې والا باندې تاسو فوکس ډېر زیات کړی ما پرون هم دا سوال وکړو نن بیا هم کوم غوښې والا سره پایو والا هم شته روټو والا هم شته دی آیا په دې باندې کاروي ولې نه کېږي څه وجه ده نن چې مونږ څومره اکټیویټي کړې ده کې مکس خلک مونږ راوچت کړي دي کې سبزي فروش هم دي د کې چې کوم وچه سودا خرڅي دا کسان هم دي د کې د موضوع فروش هم دي او د کې چې د میټ شاپس والا هم دي دا مکس راغلي دي او نن چې مونږ دا کړي تقریبا د سچوریشن مونږ دا کړی دی هر یو دکاندار چې کم نرخ زیات کړی دی هم راوستي دم تفریق نه کړی چې دا کساب دی او کدا وجه سودا بس ټول چې چا نقنامه نه ده لګولې چا فالو کړی نه ده چې مونږ له عوام فیډبیک هغې نه مخکې راکړی مطابق مونږ هغه دوکانونه سپیسیفیکلي ټارګېټ کړي هغه هم راوستي د سیټي نه علاوه نور علاقې هم شته دی که ستاسو ذهن کې راځي کوواډ روډ شو تاسو نن وویل چې بندو روډ داسې چارسده روډ کینټ داسې ورسره پشتخر روډ دا زمونږ روزانه حساب سره په دې ایریاز کې اکټیویټي کیږي هر ایسی ته یو مجسټریټ صاحب ته یو ځای اسایم دی هغه روزانه کوي خو چونکې بعض ځایونه داسې چې د پرابلم ډېر زیات دي نو هغې له مونږ انتظامیه ټول ټیمونه چې دی یو ځای کې دغه شو ګاه به ګاه هغه مونږ خپل ځایونو کې چېرته مسله زیات دی انتظامیه هغه محسوس کوي نو مونږ ټول ایسیګان مجسټریټان په هغې یو ورځ داسې اپریشن وکړو چې کوم ته مونږ له افیکټیو چې دی افیکټیونس پته ولګي او مونږ د کاروایي مؤثر انداز کې وکړو کم کسان بار غلطي کوي د هغه خلاف څه کاروي کوي دې کې به اوس دا بار شرط ختم شي دا ټول کسان به موږ جیل ته لیږو فاینونه تناسب موږ کمو دا جیل دغه موږ زیاتو چې دې بار دی له موږ پرېږدو چې دې خپل منماني وکړي او عوامو له چې کوم ریلیف ته موږ ګرانټ کړی عوام د ګورنمنټ ګرانټ کړی او ته نه ورکوي نو دې خلاف موږ داسې کوو چې دا کسان موږ جیل ته لیږو دې باندې فاینونه موږ نه ورکوو زما نوم اجمل خان دی ایډیشنل اسسټنټ کمشنر سیټي ما سره احسان کونډل صاحب ولاړ دی دا اي سي شاه عالم دی نن چونکې چوټۍ ورځ ده خو زموږ د دلي انتظامي د ډسټرکټ ایډمنسټریشن او د صوبایي حکومت دا احکامات دي چې خلکو ته په دې روژه کې زیات نه زیات ریلیف ورکړی شي نو د هغې دپاره اشیاء خوردنوش چې کوم څومره قیمتونه دي د دې یو خو اول دا خبره ضروري کول دي چې دا اویلیبل وي او د هغې نه علاوه په هغې ریټونو باندې اویلیبل چې هغه حکومت مختص کړي دي نو د هغې دپاره زموږ ټول کولیګ چې کوم ډسټرکټ ایډمنسټریشن ټول اے سیز الایډ آفیسز څومره هم ډپارټمنټس دي ورسره زموږ پولیس لګیا دي سی ام جي لګیا ده زموږ نور فورسز ټول لګیا دي هغه په ټول پېښور ښار کې نن سبا ګرځي هغې د ځایونه سپیسیفای کړي دي موږ پکې د قصابیانو دوکان د میټ شاپس چې کوم دي د دې نه علاوه ویجیټیبل او فروټس دا شاپ وزټ کړل ټول وزټ کړل او هلته مې انشور کړه چې حکومتي ریټ باندې څیزونه خلکو ته مهیا شي اویلیبل شي باقي مختلف دوکانونه موږ سیل کړل او هغې کافي مقدار دی او هغه انشاءالله راپېښ کېږي د هغې خلاف بیا قانوني کاروایي تاسو ما چې وکتل چې زیات فوکس چې کوم دی په غوښې دی څه وجه ده غوښه چونکې نارمل یو ضرورت هم دی او د هغې نه علاوه خلک د دې په روژه کې په افطارۍ کې په سحرۍ کې خلک خوښوي او خلک د هغې کنزمپشن زیات کېږي د هغې یوز ډېر زیات دی نو چونکې د هغې یوز سیوا دی نو خلک د هغې استعمال سیوا کېږي په هغې باندې د خلکو انویسټمنټ کېږي نو هغه کوشش کوو چې خلکو ته په صحیح مقدار په ښه کوالټي کې ملاو شي په استعمال کې خو تاسو هم کتلي چې فروټ هم خلک استعمالوي داسې ورسره سبزي وغیره د دې ریټ هم چک کوئ او چې او اشیاء خوردنوش کې خو دغه مین ضروري خبرې دي فروټ وغیره دي ویجیټیبل دي او د میټ چې دی میټ شاپس دي نو دغه پرایورټي دی د ګورنمنټ په دغه باندې لګیا یو د دې نه علاوه موږ نور اکټیویټیز چې کوم دي انکروچمنټس وغیره هغه هم لږ شاته کړي لږ هم سبسایډ کړي او چونکې پرایورټي د خلکو خوراک ته او هغه په ښه طریقه باندې موږ ورته هم پرووایډ کوو چې په ښه طریقه باندې انشور شي